سلام درنو لیدونکو ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله راځو د اکسل درس ته په تیر درس کې موږ د انزرټ ډرا او هم ټب مکمل خلاص کړي و نن ډیر مهم اړین درس درته وایم زیاتو سره هغه لري ستونزې هم لري ډیر ساده اپشن خو ډیر مهم مخکې د چې یو فایل پرینټوي یو سند جوړوي نو دا اپشن باید ستا هرومرو زده وي او هرومرو مخکې له دې چې فایل پرینټ یو سي پرینټ کې نو دا باید ترتیب او تنظیم کړي ساده دي اسانه دي خو مهم دا کوم اپشن دی راځي چې درته وایم پیج لیاوټ ټاب دی پیج لیاوټ ټاب کې موږ یو د دیمز برخه لرو چې دا ډیر ساده دی کولای شي دیمز او رنگونه له دې انتخاب کړئ خو زه د نه تیریږم راځم دې برخه ته چې د پیج سیټ اپ په نامه دی یعنی تاسو صفحه سیټ اپ کوئ دلته ورشه چې سیټ اپ خلاصوي بیا کولای شي خپل سند چاپ کړئ اول مارجن دی مارجن د صفحې شاوخوا فاصلې ته چې کله تاسو چاپوي د اصلي متن بغیر شاوخوا چې کومې سپینې ساحې پاتې کیږي هغه ته مارجن وایي زه یو څه لیکم دلته په دې شکل به یو څه ډېر ولیکم کنټرول انټر به کوم چې کله کنټرول پی ورته وایم دغه سپینه فاصله چې تاسو وینئ شاوخوا دې ته وایي مارجن دا مارجن څنګه وټاکو اوس وګورئ زه 3 صفحې لرم مارجن ته چې تاسو ګورئ زه به دا مارجن نور هم یو څه ډیر کم دا صفحه به داسې تر دې ځای راواخلم اوس چې کله کنټرول پی ورته وګورئ دا فاصله ښي طرف کې ډیره ده ولې ډیره ده دا حتما هلته موږ په همدې شکل انتخاب کړې ده او بله صفحه مثلا کیدای شي A4 نه وي کوم چې موږ ډیره کاروو دا کیدای شي بله صفحه وي A3 وي لیټر وي یا سایز یې فرق وکړي نو دې لپاره به اول راشو مارجن کې ګورئ موږ نارمل لرو دا نارمل دی ټاپ bottom پورته خانه څومره وي لاندې خانه څومره وي دا نه نارمل دی که وایډ انتخاب کوم حاشیه ډیریږي فاصله ډیریږي متن کم ځایږي اوس چې کنټرول پی ورته وایم وخت 3 صفحې اوس شپږو صفحو ته ده لاړه دا ځکه چې حاشیه مو ډیره کړه سپینه فاصله مو ډیره کړه یا راځم دلته نارو انتخابم نارو کې کمیږي یعنی زموږ ډیر متن ځایږي فاصله کمیږي اوس چې کنټرول پی ورته وایم 3 صفحو ته راغی او دلته تاسو وګورئ د متن په دې اندازه دا تاسو کولی شئ تنظیم کړئ په مارجن په برخه کې خو که چیرې په خپله خوښه غواړئ چې ښی طرف څومره وي پورته خوا لاندې خوا چپ طرف په خپل هغه حساب برابر کړئ نو به کسټم مارجن ته راشئ دلته به تاسو کولی شئ ټاپ باټم او بل دې خوا ته رایټ او لیفت په خپله خوښه تنظیم کړئ هر څومره چې تاسو دا ټاکئ نو دا ډېر ساده دی قیمتونه فقط کلیک کوئ کمیږي او زیاتیږي دا به کسټم دی په خپله خوښه دا جوړوي اورینټیشن چې دی د صفحې افقي او عمودي حالت دی پارټریټ په ولاړې شکل عمودي دی او لنډسکیپ چې کله کوي په افقي شکل چاپي دا نظر ستاسو سند ته دی چې په کوم ډول غواړئ دا چاپ کړئ سایز بیا د ورقې اندازه ده تاسو له دې ځای نه کاغذ انتخابوئ چې کوم سایز کې غواړئ چاپ یې کړئ همیشه لیټر وي خو دا موږ چې ډېر کاروو هغه A4 دی نور سایزونه هم کولی شي تاسو ویې ټاکئ دا ډېر ساده او بیا موږ پرینټ ایریا لرو پرینټ ایریا کې تاسو مشخص کوئ کومه برخه غواړئ چاپ کې راشي اوس ګورئ زه چې کله کنټرول پی ورته ټول په چاپ کې راځي تقریبا 3 ورقې دي ټول په چاپ کې راځي خو نه زه نه غواړم ټول راشي زه به یو کار وکړم دغه ساحه به لږ هایلایټ کړم یو رنګ به ورکړم له دې ځای نه به دا رنګ ورکړم دا دغه رنګ چې کوم ما ورکړی دی همدغه ساحه غواړم چاپ کې راشي اوس ګوره کله چې کنټرول پی ورته وایم ټول راځي هم دا رنګ کړي ساحه راځي هم نوره برخه نه ته نه همدغه چې ما رنګ ورکړی دا غواړم په چاپ کې راشي نو څه کوئ دا به سلیکټ کړئ ټول به انتخاب کړئ بیا به راشئ پیج لیاوټ ته په پرینټ ایریا او سیټ پرینټ ایریا باندې به کلیک وکړئ دا ساحه موږ پرینټ ته سیټ کړله اوس چې کله کنټرول پی ورته وایم فقط هغه ساحه چې موږ سیټ کړې ده هغه په چاپ کې راځي نور په چاپ کې نه راځي که هر څومره مثال زه صفحه آل انتخابوم هلته کنټرول پی ته راشم دلته وګورئ پرینټ اکټیو شیټ ما انتخاب کړی نو دا مکمل شیټ چاپ کړه خو چې کله ګورو تنها هغه ساحه په چاپ کې راځي چې هغه موږ رنګ ورکړی هغه ځکه چې د سیټ دلته سیټ ایریا په برخه کې دا ساحه موږ سیټ کړې ده بیرته یو باسي له دې حالته ساحه تیار انتخاب ده ورته ووایه کلیر پرینټ ایریا اوس چې کله کنټرول پی ورته وایي نو مکمل ټول په چاپ کې راځي دا ډېر مهم اپشن دی چې باید زده یې کړئ د نن ورځ درس همدومره بس دی تر پرینټریا پورې راتلونکي نور درسونه هم ډېر مهم ډېر ضروري دي انشاءالله هغه به په بل درس کې درته ریکارډ کوم ستاسو د ملاتړ او د دې ویډیو درسونو د شریکولو په هیله چې نورو سره هم شریک کړئ تر څو
هغه کسانو چې دا ستونزې لري له کمپیوټر خصوصا بیسیک پروګرامو سره او نشي کولای چې یو ځای ته لاړ شي فیس ورکړي یا مرکزونه ترې لري دي نو دا تاسو ته یو مناسب او ډیر ښه اسانه لار ده چې کولی شي د همدغه یوټیوب چینل څخه د فیسبوک څخه په خپل کور کې زده کړئ فقط هغه انټرنیټ چې تاسو بې ځایه مصرفوئ هغه راشئ په دې درسونو مصرف کړئ تاسو ته به هم ګټه ورسیږي او نورو سره شریک کړئ هم به مو ثواب شي مننه